په پکتیکا کې د منصوري کلوردو اړوند د دوهمې پلې لیوا دفاعي ځواکونو له ولس سره په ګډه د 13 کیلومتره سرک په تیرو دریو میاشتو کې د جغل په واسطه په پرایي ډول رغولی دی. د دغه ولسونو ډېرې ستونزې مشکلات وه، په دغه لاره باندې صرف تعامد کاوه، دا سرک ډېر خراب وه. نو الحمدلله د 203 منصوري کلوردو په هدایت باندې د دویمې پلې لیوا رهبري انجینرۍ آمریت د انجینرۍ ټولې ډېر سایه کوشش وکړه دې سره په بیا رغولو کې، د دې لپاره چې دغه ولس ستونزې مشکلات حل شي. دغه لاره 15 ولسوالۍ سره وصلوي او 13 کیلومتره لاره وسوه. نو یقیناً که درته ووایم ولس ډېر زیات خوشحاله دی، د عمارت مسؤولین هم خوشحاله دی، بالخصوص چې هر چا څومره همکاري وکړه، لکه د لیوا ملګري قمندان صاحب دی، دغه ډیر شکر گزار یم، موږ هم یو ولسم دی. په لار تلون کې خلک وایي دا زمونږ په ژوند کې د حسین لومړی خبر دی چې موږ ورته ډیر خوشاله یو. پایده او استراحت او راحت او دا دمر اندازې ته پکسه وای د سی بیخي حساب نسته خه، چې دا کوم د لګ ورغه د لا ابلی جوړ سو تیار سو پهغه باندې بیخي د خلک د عالم ټول په خوشاله ده. کدی ډیلی خلک دی، کدی دی ځای خلک دی، کدی جان خیر خلک دی، کدی وازخه خلک دی. الحمدلله سړک تر ډیره حد پورې جوړ شوی دی او زموږ مشکلاتونه ډیر کم شوي دي. تاسې موږ بدلته یو مریض واخیستل او زموږ ریفر به تر خیرکوټه پورې وو، نو مریض به له ستونزو سره مخ و. سړک جوړ شوی دی الحمدلله، مریض ته کوم ستونزه نه ده پیدا شوې. ډیره مننه کوم له خاصتاً د لیوا له قمندان صاحب او راغلي ټولو ملګرو چې او دلته له ولسوال صاحب د استخباراتو مدیر صاحب د قمندان صاحب د او د قومي مشران دي ځوانان له ټولو زیاته مننه کوو. تر دې وړاندې هم د یاد لیوا امنیتي ځواک د زورورو سیلابونو پر مهال له ولسي خلکو سره د ژغورنې لپاره هیڅ ډول امکانات سپمولي نه دي.